د قلعه فتح الله جنگی قلعه. تاریخی ځایونه په حقیقت کې هغه خزانې دي چې تل پاتې وي. چې د یوه هیواد د فرهنګ او تاریخ څخه نمایندګي کوي. زموږ ګران وطن افغانستان له هغه ځای چې ډېر پخوانی تاریخ لري نو په دې خاطر د هغه رواج او تاریخي ځایونه اوږد عمر لري. چې په منطقه او په نړۍ کې یې ساری کم ترسره کیږي. د یادولو وړ ده چې زموږ د هیواد تاریخي ځایونو باز نه ختمیدونکي دي. د یادولو وړ ده چې د کابل ښار یا دغه دربوونکی زړه زموږ د هیواد هم د تاریخي ځایونو او هم د رواجي خزانو په نظر کې نیولو سره دغه ښار هم یو ځلانده ستوری دی. دا خپله بیانوي چې کابل یا کابلستان د مېړنیو ځای دی او د هغه یادول زموږ د هیواد د تاریخ طلایي ورقې ټکې دي او د هر لیدونکي زړه خپل ځان ته کشوي. نو په دې ترتیب د ده یاد همیشه پایدار دی له هغه ځایه چې معلومیږي د هیواد پخواني ځایونه کولی سي چې د هیواد پخواني رواج بیان کړي. او هغه ته د یو ملت اساس او بنسټ ویل کیږي. زموږ ګران وطن افغانستان ډېر پخوانی تاریخ لري چې په تاریخ کې هغه ډېر ښه یاد سوی دی. د دې وطن هر غړی د هغو پښتون سره ویاړي. په دې خپرونه کې موږ د قلعه فتح الله جنګي قلعه تاسو ته بیانوو او هغه ځای ته ځو چې د کابل په ښار کې موقعیت لري. د قلعه فتح الله جنګي قلعه د تاریخ په دوران کې ډېر زیان لیدلی دی. چې د څلور غټو دیوالونو پرته بل هیڅ هم نه دی پکې پاتې. د کابل د ښار قلعه فتح الله جنګي قلعه یوه له ډېرو قویو قلاګانو څخه وه چې په پخوا وخت کې د ډېر شان او شوکت خاونده وه. د لوړو قلاګانو شتون او د هغوی پاتې ویجاړ سوي برخې د ښار اهمیت بیانوي. Thank you.
د تاریخ د روایتونو څخه داسې معلومیږي چې دا قلا د امیر عبدالرحمن خان د سلطنت په وخت کې جوړه سوې ده او یوه نظامي قرارګاه وه. باید ووایو چې د یو قوي احتمال لرونکي سره او د دې منطقې حساس موقعیت د پخوانیو ځایونو د جوړولو لپاره دا نظر د امیر عبدالرحمن خان په ذهن کې راغلی و. د قلا ډیره اوږده ده او مختلف دهلیزونه لري او د یو څو کنجونو او دیوالونو سره تړلی دی. د قلعه فتح الله جنگی قلعه د بالاحصار په قسم جوړه سوې ده.
د تاریخ څېړونکو خلکو داسې ویلي دي چې دا ځای د تیری مخنیوي لپاره ډېر ښه ځای دی او یو حساسه موقعیت لري تر څو وکولی سي چې د خپل نظامي ساحې څخه ښه مخنیوی وکړي. د دې جنگي قلا په جوړولو کې د خټو او خامو خښتو څخه استفاده شوې ده چې خټې د پخڅې په څیر شوله او په هغه کې خامې خښتې کارولې. د دې جنگي قلا د جوړولو 100 کاله کېږي. د قلای فتولا جنگی قلا لوړوالی 10 متر ته رسیږي او د لرګیو 3 دروازې لري، مګر د وخت په تیریدو سره د قلا هم له منځه تللې ده. دا خپله دا معلوموي چې یو بل تاریخي ځای هم دلته له منځه تللو په حالت کې دی. د یادولو وړ ده چې د لوړو قلاګانو جوړول د کابل په ښار کې یوه تاریخي بڼه لري چې کولی سو د تاریخي بالاحصار د قلا څخه یادونه وکړو. بالاحصار د دیوالونو د جوړولو نیټه له 5 میلادي قرن سره سمون خوري او د افتلایانو د حکومت په وخت کې جوړ سوی دی.